دے مبارک چې کوم شپه باندې دنیا ته ظهور کوي په دغه شپه باندې کسرا فارس خوب ګوري پاغه خوب کې ګوري چې خلیج فارس باندې پسرو سرو اوخانو باندې خسته خسته ځوانان سوار دي په خلیج فارس باندې د اوخان راواچول او د اوخان خپې په اوبو کې نه ډوبېږي کسرا فارس مقابل ته فوجیان وباسي د لږې مقابلې نه بعد ټول فوجیان شکست خوري او څه بندیان کېږي فارس ټول د دغې اوخانو باندې سوارو ځوانانو په قبضه کې راځي په فضا او په خوف او په خطر کې راپاڅېده اغم نجومیان ساتلي وو کاهنان زر راغونډ کړل ویرا شی ما خوب کتلې دی د خوب تعبیر بیان کوي پسرو اوخانو باندې مې ښایسته ځوانان عربان کتلې دي اوبو نه ډوبول زما فارس قبضه کړه فوجیان بندیان کړل دا څه تعبیر لري نجومیانو سوچونه وکړل د غیب او علم هغوی سره وینا پوی نه شول بادشاه غصه شه وی دا څه عام خوب نه دی دا دغاسو احلام نه دی دا پراګنده خوب نه دی زه پوهیږم چې دا خوب د معنا نه ډک دی اے نجومیانو زر تعبیر وکړئ ګنې ټولو نه بسټونه قلم کم یو نجومی ورته عرض کوي بادشاه مونږ نه پوهیږو په دې تعبیر باندې دروغ نه شو ویلی دوکه نه در کوم درته خوب دې د معنا نه ډک دی خو مونږ پې نه پوهیږو که ته ماته اجازت کې د عیسویت د دین یو عالم شته دی عبد مسیح نومیږي زه به ورشم هغه نه به تپوس وکړم کیدی شي هغه په تعبیر باندې پوه شي دی لا دې صحنه کې نجومیانو سره ولاړ دی د خوب تعبیر لټی چې یو دربانچی راځي بادشاه اجازت دی یو خبره ده کسرا فارس غصه کیږي وی لری که څوک مرا پرېږده میلمانه نن ما داسې د یرې او د خوف خوب کتلی دی زه د چا ملاقات ته جوړ نه یم تر څو چې ما ته د خوب تعبیر معلوم نه شي دربانچی ورته وی بادشاه اجازت وکه یو خوفناک او خطرناک پیغام مې راوړی دی څه دې راوړي دي وی ستاسو چې کومه ماڼۍ وه فارس کې د هغې چې کوم برجونه او سوارلس بېګا شپه پې زلزل راغی هغه ټول نسکور پراته دي ښکته په ځمکه باندې زره زره پراته دي بادشاه باندې یره نور هم زیاته شوه اے نجومیانو ما درته وویل چې زما خوب معنا لري څه خبره دنیا کې راغلی د ګورې څه شته ما زر زر پوی کوي دویم دربانچی آواز کوي بادشاه اجازت دی وینن میلمنو ملاقات ته نه یم جوړ سوچې ما ته د خوب تعبیر بیان نشي اے بادشاه ما د خوف او د خطر پیغام راوړی دی څه دې راوړی دی دی مجوسیانو اتشکدای فارس اتشکدای نیران فارس چې زر کال هغه اور نه و مړ شوی او خلکو یې عبادت کړی و بادشاه بیګا پوی نه و هغه مړ پروت دی داسې یخ پروت دی چې هغه ایره کې مور نشته بادشاه جدی اقدام کوي نجومیانو ته وایي زر مې پوی کوي زما خوب معنا لري ګیرې سټونه دنه پرې کوم یو نجومی ورته وایي ما پرېږده چې ابدي مسیح ته لاړ شم په منډه منډه نصرانیت د دین هغه عالم پسې ځي هغه دومره په یو غار کې پروت و او دا غار کې چې سړی ډیر وخت پروت وي که مسلمان وي نو د زړه صفایي مو ته میلاو شي او د نفس شیشه کې کشفونه بیا ګوري مغیبات هم ګوري بیا او که په غار کې سړی پروت وي ګوښنشین د خلکو نه خوراک لږ کوي خبرې لږې کوي ملاقات چا سره نه کوي خو مسلمان نه وي نو زړه یې مردار وي کافر وي خو د نفس په شیشه کې بعضی مغیباتو ته ښکاري بیا عبد مسیح په غار کې پروت دی چلی استلی دی
څنګه چې داده کسره فارس داده بادشاہ نجومی دروازه کې وتراغه ویزه د کسره فارس د دربار مراغلیم کنن ستاده ملاقات روز وی کنه یو خماته بټه مراکی کسره فارس خوب لیدل تعبیر به بیان کی ان نجومی دومره ماهر دی عبد مسیح هغه ورته وای ما ته خوب م بیان او زبر درته بیان کم بادشاہ داسې خوب لیدلې چې دا خلیج فارس باندې پسرو خانو باندې عربي ځوانان سوارو او د فارس لخکرو ته ماتې ورکړه او بندیان یې کړل داسې خوب لیدلې دی وی آو هغه ورته وی قد طلع نجم محمد بمکه اللیلا بیگا شپه چې ما کتل د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ستاره په مکه معظمه ځلېده بیگا خاتم النبیین امام المرسلین محمد عربی دنیا ته تشریف راوړی دی او یوازې دا پیغام نه چې بادشاہ د یری خوبونه ګوري ستاسو اتشکدن ایران فارس به مړ پروت وي او د بادشاہ هغه څوارلس برجونه د هغه بلډینګ به ټول زره زره پراته وي نصرت بالرعب بمفاصلة شهر دا دی مبارک و دراتلو سر معنوی و زور باطنی و رعب چه مخکی بادشایان و بانیم زلزله و خطر و خوف دا زمانی بادشایان و بانی خطر و خوف اغویم تیری دل دیم تیری دل اللہ رب ذوالجلال چه چاہتا ہدایت کو نجاشی بادشاہ غن انسان په حبشو کې هغوی ته الله تعالی ایمان نصیب کا او چې کله وفات شل بی بی عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي لا یزالون یتحدثون انه یرا عند قبره النور امام ابو داود روایت ذکر کوي باب النور یرا عند قبر الشهید نور چې د شهید د قبر نه نور او رڼا پورته کیږي چه دا کرامت بعد الوفات دی بیا بی بی عائشه فرمائی چه سمر خلق بد حبشو نراتل المدینی منوری تا مونگ تا بی حکایات کول چه نجاشی باچا دا قبر نبرانا پورتا کی دا نجاشی باچا ایمان روڑا او هر چی کسرا فارسو رحمت للعالمین دا عبداللہ ابن حذافہ سہمی پلاس باندے مکتوب لکا من محمد رسول اللہ دا خط دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رخنا کسرا دا فارس پا طرف اسلم تسلم اسلام راول سالم بپاتشی او که اسلام درانولو فعلیک اسم المجوس د بحرین او د دوبی دا خلق مجوسیانو د ایران خلقم مجوسیانو قطر او دا طرفونه ټول مجوسو د اور عابدینو او دا د کسره فارس تحت ځمکې وي که ایمان درانولو د دې ټولو مجوسیانو ګناه بستا په غاړه باندې وي ځکه دا ستا تابع دي که ته ایمان قبول کې دو ایمان قبلی محبوب عبداللہ ابن حذافہ سہمی توائی دا خط واخلا اول لارش عظیم البحرین تا دا بحرین گورنر سر ملو شا زما دا مکتوب ورکا اور تویا چه ما زان سر مرگرے کو ترا سرشا کسرہ فارس تزو دا مکتوب اگر تورا سوا کل چه کسرہ فارس تا مکتوب رسیدا اگر بدبخت دا رحمت عالم دا عزتمن مکتوب دا سی ٹوٹا ٹوٹا کا او خپوت ایو غردو عبداللہ ابن حذاف السحمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا لوی بادشاہ دا اولند پا جرعت سرا کاغذ را اوچت کا و پشنڈو پسترگو اخکل کا ویدا دمر بی قیمت او کمزور مکتوب ندے او تا دا شریعت پریک دا چی دا عرف خلافو کا
د یو ملک سفیر چې بل ځای ته لاړ شي د سفیر خلک دغه وضعیت نه کوي چې تا وکړه. همداسې ترا پاسې در روان شو وی مونږ په تا باندې غاړه خلاصولو مونږ خلاصه کړه. سعید ابن مسیب رحمه الله فرمائی چې عبداللہ ابن حذافه سهمی رضی اللہ تعالی عنہ محبوب تا د کسرا فارس د قبر انداز بیان کا چې مکتوب دلیدونه بعد وشله او ټوټه ټوټه کا قدمونو ته یو غرض او مارا اوچت کا در رحمت عالم زړه ته درد ورسېده چې شریعت دې نه منه زما نبوت دې نه منه ادا عام ملکی اصول په قانون خو به چلېدلی وې دا خو زما سفیر او استازی و د سفیر خو څوک داسې بې عزتي نه کوي چې د هغه مکتوب وشلېږي. په زبان الفاظ رالل اللهم مزقهم کل ممزق یا الله د ایران دا بادشایان چې کسراګان دي ټوټه یې کا او سمې ټوټه ټوټه کا. خپل زوی پسې راپاسېده او د پلار په دې خېټه کې چاړه دن نه کا دې خولې پورې وشلولو او پلار یې په زوی پوه چې دا ما وژني. یو داسې کمره وه او په هغه کمره کې خپل خصوصي سیزونه اچولي وو. په کومه خزانه کې چې د ده خصوصي خزانه وه هغې کې یو بوتل د ډیر خطرناکو زهرو نه ډک کا پاسې پې ولیکل مقوی للجماع دا داسې دوایي ده چې د مجامعت او د کوروالي د پاره سړی ډیر قوي کوي. او د کسرا فارس دا زوی چې و دا ډیر فحاش او عیاش او دا خبرې ډیرې خوښې وي چې کله یې پلار مړ که اول د پلار په خزانه ورغی نو دا دوایي راواخیسته چې راواخیسته هو دا خو یې قیمتي شی په لاس راغی نو ټوله یې وخوړه. چې وی خوړه هغه په هغه شپه باندې داسې په سخت مرګ مړ شه چې د اندامونه ورژېدل ټول ټوټه ټوټه شو. رحمت عالم خیره کړې و اللهم مزقهم کل ممزق خدای ټوټه ټوټه یې کې هغه نسل نسل یې ټوټه شي. او دحیۃ الکلبی رضی اللہ تعالی عنہ یې راوغوښته یو دویم خط یې ورته ولیکه دا مکتوب د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه قیصر روم هرقل په طرف باندې والسلام علی من اتبع الهدى په هغه چارې زما سلامې چې څوک د هدایت تابع وي. او بیا ورته وایي اسلم تسلم اسلام راوړه سالم به پاتې شي. که اسلام دې رانوړه فعلیک اسم الاریسیین که اسلام دې رانوړه نو د شام او د علاقه جاتو څومره زمیندار چې ستا تابع دي د دې ټولو ګناه به ستا په غاړه باندې وي. او بیا پکې دا آیت ولیکه یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا نتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. اي اهل الكتاب را شيء هاغي كلمه تا چې زما او تاسو منز کې برابر او مستوي ده چې هغه د عدل کلمه د توحید د لا اله الا الله دا را شيء دي کلمه تا را شيء. عیسا علیہ السلام ته ابن الله موائے داد لا الہ الا اللہ خلاف دی. عزیر علیہ السلام ته ابن الله موائے داد لا الہ الا اللہ خلاف دی. عیسا علیہ السلام ثالث ثلاثه مګنئ د دریو خدایانو نه خدای ورته موائے. عیسا علیہ السلام هو الله مګنئ الله مګنئ داد لا الہ الا اللہ خلاف دی. د الله نه سوا بل معبود ممانئ. دحیۃ الکلبی رضی اللہ تعالی عنہ ډیر خیستاو دومره خیستاو چې زمونږ د صحابه کرامو زمونږ د امت یوسف چې کم دی دحیۃ الکلب رضی الله تعالی عنہ د معراج په شپه چې محبوب د یوسف علیه السلام سره اسمان کې ملو شو څه فرمایي فضا اعطی له شطر الحسن. یوسف علیه السلام دومره حسینو چې د تمام انسانیت دا خایس راواخلی نیمی کوي دا نیم یوازې یوسف علیه السلام ته ورکړی شوی و او دانیم ټول انسانانو کې تقسیم شوی و. خو رسول الله مبارک ځان نه یادی ګوري سړی چې خبرې کوي ځان نه یادی د ده مبارک حسن پټو خلکو ته نه ښکارېد لږ لږ جلکې خلکو کتلی دی که ان الشمس تجری فی وجهه. ابو هریره فرمایي ما ورته کتل ما وی که دا انور را کوش شوی د محمد عربي په رخسار کې نور روان دی داسې ښایسته و و عام خلکو ته نه ښکارېده یې به نه کتل کتل به
بعضی صحابه راغلی مجلس کې ګوري وي ما ته پته نه وه چې رسول الله مبارک کم یو دی. یو شخص پکې وویل یا رسول الله او زه پوه شوم چې دا دی. ما وویل علیک السلام یا رسول الله، علیک السلام یا رسول الله، علیک السلام یا رسول الله. یہ مبارک راته فرمایل علیک السلام وایا، السلام علیک یا رسول الله وایا، داسې وایا. عرض می دا کو معززو، دحیۃ الکلبی بیا په زمون امت کې دا هغه د یوسف حیثیت لري، داسې خاص لري. شارحین د بخاری لیکي چې دی کله شام ته لاړه د مبارک مکتوب یې واخیسته، مبارک ورته وی دا واخله، عظیم بصرا ته یې ورکه، د بصرا گورنر ته، او هغه ته ووایه چې ما سره ملګری شه، دا هرقل ته ورکه. دا هغه شپې وې، هرقل عیسوي و، کسرا فارس مجوسی و، د عراق او د ایران په منځ کې جزیره نومې یو ځای و. په دې به د کسرا فارس او د قیصر روم جنګونه راتلل. څه وخت پورې دا فارسیانو نیولی و، د ځان باندې نظر منلی و، که چېرته زما فوجیانو جزیره ونیوه، فارسیان یې په شا کړل، نو زه به د انتاکیې نه بیت المقدس ته پیدل زما. هرقل دا نظر منلی و. نو دغه شپو کې هغه فتح راغلی وه، جزیره دوی نیولې وه، دی د خپل نظر د پوره کولو په خاطر باندې پیدل را روان دی، کله یو خاری تزی، کله بلی تزی، کله بلی تزی. بصرا گورنر ته چې کله دحیۃ الکلبی دا مکتوب ورکه، هغه ورسره شه، وی ډیره ښه ده، قیصر روم نږدې راغلی دی، همدلته دی، حمص خاری ته را رسېدلی دی، پس یې ورغلل، مکتوب یې ورته ورکه. هغه چې مکتوب وکته، دا یې راوچت که، په شونډو یې ښکل که، او په دې سترګو یې هم کېښوده. داسې بیا قیصر روم چاته وویل یو خصوصي میمن خانې ته ځان ته په ځان ته دحیۃ الکلبی ما ته راولی، چې بل څوک وسه ملګری نه وي. یو خصوصي بکس ورسره و، ډیر قیمتي دایره وړو، په هغې کې وړې وړې کمرې وي، هرې کمرې ته تاله پرته وه، د دې چابیان یوازې او یوازې قیصر روم سره وي. دحیۃ الکلبی ته یې وویل ته راځه، دا یو کمره یې کولو کړه، یو تصویر یې ترې راویسته. وې دا څوک دی، دا پیژنې؟ وې دا خو نه پیژنم. هغه یې کېښود، اوس معلومات کوي چې خاتم النبیین رښتینی دغه شخصیت دی چې ما ته یې خط را لېږلی، هسې نه بل څوک وي. بل کمره یې کولو که نو بل تصویر یې راویسته. دحیۃ الکلبی رضی اللہ عنہ ته وایي دا پیژنې څوک دی؟ وې نه دام نه پیژنم. نو دریم کرت کې چې کمره کولو کړه، نو څو کمرې خوشې کړې، نو په آخره کې یو کمره پکې کولو کړه، داسې وړه وړه کړکۍ وه، یو تصویر چې راویسته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا تحیاتو په شکل په مانځه باندې ناست دی، تصویر دی. وې دا څوک دی؟ دحیۃ الکلبی رضی اللہ عنہ ورته وایي دا کم شخصیت چې زه درته یادوم او زه یې تا ته رالېږلیم، دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. ویخا دا مې مخکې ذکر را کولو که چې زه تا معلوم کم چې رښتینی د هغه شخصیت نه راغلی که نه. دا اول تصویر مې چې درته وښوده دا آدم علیه السلام و، دا دویم تصویر مې چې وښوده دا نوح علیه السلام و، بیا ورته سلسله په سلسله اولو العزم انبیا و تصویرونه ټول وښودل د معروف انبیاو. بیا یې وویل چې دلته د مکې معظمې څو خلک شته که نه. تالاش چې وشو نو شام ته ابو سفیان د معاویه صاحب پلار تللی و، تجاران ورسره و، پری وستل، داسې مخې ته کېنو، شا ته یې ورپسې دا نور ملګري کېنول. دې ملګرو ته یې وویل چې زه دنه پوښتنه کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق، د ده تاسو ته شا ده که هره خبره کې دروغ وویل، ګورې تاسو به ما ته وایئ چې دروغ یې ویلي دي.
ابو سفیان دی وخت ایمان نو وروړی وې زړه مې و چې بعضې خبرې بدلې کم خوشا ته ملګري را ته نه ښکارېدم او یسې نه چې بې مکې معظمې کې ما پسې وی باچا ته یې دروغ ویلي پوښتنې ترنه وکړې ډېر تپوسونه شوي بخاري شریف واقعه ده مثلا پوښتنه ترې کړې دا په تاسو کې د څنګه نسب خاوند دی دی ورته وایي چې زمونږ په عربو کې د دنه مضبوط او بهترین او شریف نسب د بل چا نشته وی ستاسو په کلي کې دې نه وړاندې د نبوت دعوه چا کړې که نه وی دې نه وړاندې خدا سې دعوه چا نه ده کړې وی د دې شخصیت په پلار نیکونو کې خو بادشاه نه دی تیر شوی وی نه بادشاه نشته ورکې وی د سره چې کم مؤمنان دي نو مالداران پکې ډېر دي که غریبان وی ضعیفان پکې ډېر دي غریبان وی دا تاسو سره کله جنگ راغلی دی وی او جنگ را سره راغلی دی وی هغه غالب وي که تاسو غالب یئ وی کله مونږ غالب یو کله هغه غالب یئ الحرب و سجال جنگ خدا رټ بوکا ده چې یو ډکی بله تشئ وی دوکه خو به در سره په صلح کې کله نه کړي وی نه دوکه نه ده کړي خو اوس را سره د صلح حدیبی صلح کړي ده نو پته نه لګي چې صبر را سره کوي نو ابو سفیان وی نورې خبرې مې نشوې پکې دننه کولی وی دا یوه خبره مې پکې داسې لږه کږه وکړه چې اوس په صلح کې یو پته نه لګي چې سبه کوي راسه نو بیا ورته قیصر روم وایي چې دا کوم پوښتنې ما درنه وکړې دا ټول د انبیاو صفات دي دا رښتینی نبی دی لو كنت عنده لغسلت عن قدمیه که زه اوس د محمد عربي سره دربار کې وې نو ما به د هغه مبارک داسې خدمت کولې چې ما به اودس کې خپې ورته انزلې او دی به بادشاه جوړیږي او قابض جوړیږي موزع قدمی هاتینې وی زما دا قدمونه چې کم ځای په شام کې دي وی دا ځای به هم د ده په کنټرول کې راځي بیا یې دا خپل وزیران راغونډ کړل دروازې پسې بند کړې فوجیان کمانډران او جرنیلان بے ورته وویل چې ما ته داسې مکتوب راغلی زه ایمان راوړم تاسو هم ایمان راوړئ یو دم هغې منډې کړې که حمر الوحشی لکه وحشی خرو غوندې او یو دم وتریدل په منډه شو دروازو ته چې ورسېدل دروازې بندې وي آواز یې وکړه لږ بیرته راشي خبره واورئ وی ما خو ستاسو په نصرانیت باندې جذبات کتل چې قوی یې که قوي نه یې زه چرته ایمان راوړم د بادشاهی محبت د قیصر روم د هلاکت ذریعه وګرځېد څومره شواهد ورسره دي څومره په یقین ورته پته ده چې دا خاتم النبیین دی بیا یې ایمان رانه وړو دنیا نه مرتد لاړ او چې کله دحیۃ الکلب رضی الله عنه راغې مبارک ته حکایت وکړه چې ستاسو مکتوب یې ښکل کړو په شونډو یې کېښودا د دې یو مکتوب د عزت د وجې نه د قیصر روم په نسل کې چې د ده یو زوی قسطنطنین نومېده قسطنطنیه کې بادشاه و او بیا د هغه تعلق دار او دغه سلسله څه د پاسه شپږ سوه کاله بادشاهي مسلسله وچلېده په دوی کې بیا ځکه چې د رسول الله مبارک د مکتوب ادب یې کړی اگر کې به ایمان رانه وړه او کسرا فارس د مکتوب بې عزتي بې ادبي وکړه د مبارک په زبان خیری راری اللهم مزقهم کل ممزق ټوټه ټوټه کې هغه ټیم سره ختم بچی ختم خاندان ختم شو بیا زمونږ استاسو اسلامی تاریخ کې نور الدین زنگ کې چې د صلاح الدین ایوبی د دور نه لږ مخکې یعنی دغه یو زمان دی هغه ته بیا د روم او د اروپا او د لندن د عیسویانو یو بادشاه قاصد را لیږي چې ما سره یو ملک ورته یادی په دې کې څه صلح مصالحت وکړه دا جنگ را سره لږ بند کړه او د دې بدل کې به ډېر قیمتي شی درکم درته نبی هغه ورته وویل چې بالکل تا قیمت ما ته وښایه صبر را کې راته
نو په قیمت کې ورته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه مکتوب چې قیصری روم ته تلو دا یې د ریخمو پر مالونو کې عزت مند کپړه کې بند کړو شیشې فانوس کې بند کړو عیسویانو خو د مکتوب دومره احترام کو او دا یې ورته په لخکر کې راولېږه او ډېر په عزت سره چې دا تحفه واخلی دا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو تحفه زموږ سره پرته وه. هغه مکتوب نن هم په استنبول کې پروت دی. کم مکتوب چې تاسو نقش ګورئ هغه د هغې هغه فوټو سټیټونه هغه چې کم دی بعضې مولیان پکې شبې کوي او د دې څه دلیل دی او د دې څه تاریخ دی دا ناپوهي د هغې ده. دا هغه مکتوب دی د رسول الله مبارک خاطر او برکت دی. دا هغه زلفې چې کومې تقسیم شوي دي هغه نه ضایع کیږي چې چا درته وي دلته د امام الانبیا زلفه دا ده یقینا د هغه زلفه وي. بیا ورځه سلام ته ملاقات ته ورځه او دا چې هغه ته منصوب دی دا مکتوب د هغوی مکتوب دی د هغې د برکته دا نه دی ضایع شوي. معززو زما د خبرو نه چوړ دا چې رحمت للعالمین د جمله کمالات او خصوصیات سره یو عظیم خصوصیت داو چې نصرت بالرعب بمفاصله شهر یوم یشلری پر رعب ما سره امداد شوه دی. الله تعالی دې ته یو باطینی او معنوي رعب او طاقت ورکړیو او دا هغه رعب په وجه باندې به دوی په مخه باندې روانو. د حضرت عیسی علیه السلام په حق کې هم راضي کله مونږ سوچو کو چې یا الله دا عیسی علیه السلام به دا مسلمانان څنګه اصلاح کوي سړی حیران شي کنه دا اوس څنګه به اصلاح کیږي په لکونو کروڑاو علماو خولې وشکېدې نه اصلاح کیږي نو اوس عیسی علیه السلام به څنګه اصلاح کوي. نو د هغه سره یو باطینی زور دی هغه د باطینی طاقت په وجه باندې حدیث مبارک کې راځي وی په ډاک کې چې دا سترګې څومره نظر کوي په ډاک کې چې دا سترګې څومره نظر کوي نو د عیسی علیه السلام د وجود خوشبوئی به دومره لری لګیږي او د ده د وجود بوی چې دومره لری په یو کافر باندې ورشي نو ملته به مړ پروت وي د رعب د وجې نه زړه به یې پړق چاودېدلی چې عیسی علیه السلام راورسېده هلته به مړ پروت وي. نو بیا بیباون څه کار کوي پکې او بیا پکې جټ څه کار کوي او بیا پکې ټینګ څه کار کوي ځکه چې ټینګ کې دن امریکایي فوجي زړه چاودېدلی مړ پروت وي نو ټینګ به څوک چلی بیا جیز او بیباون به څوک چلی بیا د سترګو په نظر لري. حدیث مبارک کې راځي چې د ده د وجود هغه بوی ولګېږي چله عیسی علیه السلام راغی بس هلته به مړه پراته وي کافران نه ډس ته ضرورت شته او نه جنګ ته او دومره امداد خداوندی به مونږ او تاسې سره کیږي. دا کاڼي نه دي کاڼي کاڼي به راته ګویا نه وي. حدیث مبارک کې راځي چې دا یهودیان به مونږ نه پټیږي د انګریزان یو کاڼي شاته به رانه پټ وي کاڼی به چغې وي اے یهودی ورائی یهودی ورائی زما شات یهودی پټ دی وی نسا کانی براته چغی وهی دا امداد خداوندی دی دا معنوی طاقتونه دی دا الله تعالی اولیاء او خواص او انبیاء ته ورکای. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا جمله کمالات سره چ ډیر کمالونه یو عظیم کمال د رعب چې الله تعالی په دوی کې چولیو خپل صحابه هم تیډیر ریدل صحابه کرام داسې نشو کته دی مبارک ته د رعب د وجې نه د حیا د وجې نه دی ته چا کته نشو بس مکی ته به کتل. حجۃ الوداع آخری حج منا کې مسجد خیف کې مبارک منځ کا یو دو صحابه کرام پاړخ کې ناس دی ابو داود شریف واقعا ده یا علی بهما رای ولی دا دواړه یو صحابی مبارک ورغی وی رسول الله مبارک دی غواړي راشه اوس هغې ته پته و چې نبی علیه السلام په زندګۍ کې څوک په سپړه نه دی والی وهل نه کوي کنزل نه کوي ترخه خبره نه کوي او خوږه خبره یې په ژبه باندې راځي نو بیا ولې یېرېږي. حدیث مبارک کې راځي چې را روان دي ترعد فرائسهما هغه دواړه چې را روانو نو دا سینې دا بوټۍ غوښي او د املا د تیر دا زینا دای دسې دسې شړپېدل داسې رګېدل د نبی علیه السلام د وړاندې کېناست ولې مونږ سره مونځ ونه کړ قد صلینا فی رحالنا یا رسول الله مونږ وی جمع به شوي مونږ په کور کې هلته په خپله خیمه کې مونځ کړی دی دا عذر ورته پیش دی. حدیث نه پته لګي صحابه کرامو کې دومره رعب
چې هغه مؤمنانو خود د مبارک نه دومره مرعوب وو چې آواز به پیو که بس هغوی به داسې شو چې بالکل جواب به نشو کولی. دا د رحمت للعالمین هغه باطنی رعب وو چې الله دی ته ورکړی وو. وما علی الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. درود شریف په شوق سره ولولی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصلي عليه.